هلو السلام علیکم، امید لرم چې خوب وای او خوشاله وای. یو نوی ویلوګ سره زه تاسو ملګری حماد. نن دا ویلوګ ډیر خوندور کیدول دی، نو ټول سره ملګر سره درخواست چې اخیری پورې وسی او څوک چې زما په دې چینل باندې نوی وای او ویډیو تخته ولګي نو لایک کړئ، شیر کړئ او چا سبسکرایب کړی نه وي ته سبسکرایب کړئ. نو انتظار د څه شي، راځئ چې دا ویلوګ تاسو سټارټ کړو چې تاسو زموږ د کلی خستوالی نه مزه واخلئ. تاسو په لاره کې پټکر باندې بندزي نو خوراکم کول غواړي، نو مالي دوی چې چندر راوند کی نو دایته د دې وروړو ته پیرنه مشوره کړی و چې موږ 100 روپۍ سیونه ورکو. خو زه خیر 100 لري دي، نو دینه پس زرالم د خپل مشور دکان فران ته ما واغشتو دایته یو ویوی او ور سره یو لیز او لیز ویو کور کورې نیم داس کې دی نه شنو کور کورې مې مرته هم را واغشتو د وی ور سره یخ را واخل نه یخ را واغش ما د وی چې سیونه پر واخل او ما سیونه پنی واش ما ورته را واغشتو د خپل زړه سر کوک نه پس زلاړم بسکټ ته ځکه چې زمون یو ملګری باندې بند کړو ډاکټر کولډ ډرینکس او چپس نو هغه غریب ته ما را واغشتو یو نن خطای دې سر بیا غته اندښتای کی اضافه وشي او دې نه پس مونږ وته او راځي چې تاسو هم دا خسته خسته نظر وخایو. څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ کلي کې هر څه دي، نو داسې زموږ کلي کې د یو افغانستان دی، د زموږ کلي افغانستان دی او دا د افغانیان خیر په خیر بچو او تاسو خوبصورتي کتی شئ، تاسو یو کتی شئ، موسم هم خپل موډ کې دی، موسم ډیر زبردست موسم دی، جمعې ورځ د مازی کرې دی، ډیر زبردست موسم دی، نایس او دا زموږ دي خوراکیان، تش خوراکیان، نور دې هیڅ تکار نه دي، تش خوراکیان دي. نه پس تاسو کتی شئ کابلستان دی، زموږ کلي کابلستان او دینه پس په مونږ تاسو ته داسې ځای ښایو چې ټول سکون هلته دی، نو دا داسې یو ځای دی چې دلته ټول دنیا سکون دی. یو زبردست جومات پر روان دی، تعمیر پر روان دی، ډیر زبردست ځای کې دی، الله دې کامیاب کړي. او د دې د زمون کلی حسین دای غری بنن پکې منه کې پړو مری زرا لاله نو کیمرې ته پک بګور زمون پکې پیو او دا اف 16 تاسو کته شه اف 16 او دا د زمون غلی امبرکینګ د دې ډریور بیمارو مو په ذکر امه لو زکه مو پیاده را لودیم تا او دا د سکیټ یعنی دا د سکیټرانز د زمون کلی مشهور یوټیوبران دی ماشوم ته پک دی غریبون کیمرې ته ډیر بک پک تل چې ما په کیمرې کې راواله مې زرا پته ولم. سو فاینلی چې تاسو ته مونږ کوم ډیم ذکر کړو هغه ته مونږ راورسېدو د خیره او راشي زمونږ نکلی ملبرن ګراوند هم ګورې دا د ګراوند دی چې دلته خلک فوټبال هم کوي، کرکټ هم کوي، فول فرشي پچ ته زبردست ګراوند دی، ګیر چاپیر غرونه ډیر زبردست. سو فاینلی موږ خپل ځای ته راورسېدو، زموږ په مننه ځای ته موږ پیرنه پکړې وي. دینه پس موږ چې موږ واپس یو کوزه کلیټ تین ور په پریوتو خدا دا ویلو په دلته مکمل شي، وی لوګ نو خوش شوي، زموږ کلی نو خوش شوي، وی نو کمنټ سیکشن کې خپل رائے پېښ کړئ. نو راځو بو یو نوی ویډیو سره، یو نوی ویلوګ سره، ترغیب پوری خپل ځان خیال ساتئ، خوشحاله اوسئ، الله پامان.